عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تا اغا درد پیدا ہو دمرا عبادت کرے ہو کہ کم مقام تو رسیدو دا کوفی پا جامع مسجد کی تقریر کی کہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام یو سڑے را پاس وہ حضرت بیا ہوا ہے دیورتوی سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام پاک دے غزاد چې چا په یو شپه کې خپل محبوب اسمانونو ته بوتلی اسړی ورته وی په یو شپه کې اسمانونو ته ویلې آو ودا زما عقل نه مني زما عقل دا نه مني چې په یو شپه کې اسمانونو ته عربونه میله مزل دی یو شپه کې څنګه لاړو بیا لیلن کې تنوین تقلیل د پاره د شپې په یو پړک کې دا زما عقل نه شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ورته وی چې ستا عقل نه مني وینه زما نه مني ول زه کور ته لاړو په غوسه خزي دغه کولا سرخه پیژنئ سرخه کولا خزي ورته ته ډېر زر راځي ول بس بیا به د جمعات کې زمونځ نه کوم ولی وای چې پیغمبر په یو شپې په یو پړک کې اسمانونو ته تلو بیا په شپه کې واپس راغلی دا دومره لري مزل په یو شپه کې تلو راغلی دا د چا عقل مني خزي ورته ځکه چې عقل دې نه مني ورشه دا منګي والا لګي او براوړه کور کې وبنيشت منګي واغستو سیند غاړه تلاړو منګي راډک کو کې خو خیال یو کو چې ګرمي دا لګولم با جامې وېسته منګي د پاسه کې خوي او سیند ته کوشو چې کوشو سیند والا ټیلا ورکړه چې ټیلا ورکړه هغه غاړه وغورځول چې هغه غاړه وغورځول بربند چې ګوري الته یو سړی دی چې میان نیسی په سیند کې هغه چې وکړه چې دا خو خزر وغورځي د سیند نه د چې ځان ته ګوري خزا شوی و خو څه شي سړی و خو چې سیند ټیلا ورکړه والته وغورځي چې ګوري خزر اس میانی چې نیو هغه وی چوفوی دا خو زنانه دا او بور او غرزوله هغه زر خپل صادر واغستو په وی غړو پټه کړه صادر کې تاو کړه څه چل دی ویلي بس او بور او غرزوله مز دې دام نه وی چې سړیو او خزا شو هغه مایګیر بوتلا کورتا خزي څنګه چل دی ویل بس سین کې ملمبل او بوټه لرا کړه راو غرزې د مزدا حل نشي ویلې چې سړیو بیگاله مولا راوسته دیو همایګیر خیال کړي چې خزه مې اسیم نشته خدای تیار را کړه غوټي پی نکاح تړلې چې نکاح په تړلې ده 12 کال د مایګیر سره تیر کړ او په 12 کال کې هر کال به زوی کېدو 12 ځامنی یو ورځ بیا خزو سره منګې په سر کړي چې راځي چې د سین غاړې تلاړي شو بم راوړو او بلامبو لګي نور خزیم دی ور سره دام دا بد دی خوار سیر شو چې لاړم بل جنس شو جامې وستی دی او بوته کوزه شوی دی ټوله خزه دام کوزه شوی دا چې کوزه شوی بیا سین والا ټیلا ور کړي چې سین ټیلا ور کړي غلط چې د سین دی غاړه را ورځېدلې چې ګوري منګم پروت ته د داغه جامې په پرتی دی او چې ځان ته ګوري سړی دی زره هغه جامې را واغسته وای غستی او کور ته چراغه خزه او مغه سي علاجي هغه سرخه کوي لګیا دا ورته دومره زر علي سین لته دومره زر علي دی ورته وي بیړه دی غر کشه ته ما 12 زامنه مو شو ته وای چې زر علي لو مغه وخت خزه سرخه کولا لا اخلاص کړم نو مغه ټیم جمعات لمن ډکړه چې ګوري مغه ټیم دی شیخ عبدالقادر جیلانی په منبر ولاړ دی او دا آیات وایي چې سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام دا ورته د لرې نه आवाज وکړ چې صدقت یا شیخ
صدقت یا شیخ، زما دې په خدای قسمی چې رښتیا وې. الله د سترګو په رب کې پیغمبر بوتلیم شي او راوستیم شي. د ورته آواز وکړئ نږدې راشه. چې منځ شو خلق لاړه ځان سره کېنولو چې کیسه څه ده. هغه ورته ما سره خو داسې چلو شو. 12 کاله مې تیر شو لا مغه ټیم دی. وی الله هر څه کولی شي که نشي کولی؟ وی کولی شي. وی چې الله هر څه کولی شي. همغلته ناستو او د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه په لاسې بیعت وکړو او د هغه مقبرې سره جغتوس خخم دی. علما لیکي چې یو سړی ډېر زیات غریب و، ډېر غریب، نو بل څه چاره نه وه سوا د دې نه چې مطالبه یې وکړه د اسمان نه چې خدای ماله مرګ راکړي. اوس په لاره روان دی او وایي چې الا موت یباع فاشتریه، الا موت یباع فاشتریه وهذا العیش ما لا خیر فیه. چرته مرګ شته چې خرڅیږي او زه والما دې ژوند نه خو مرګ ښه دی. یو سړی ورپسې روان و، هغه واورېده. ویل ولې؟ ویل بچی مې نهر دی او زم نهر. هغه ولا 1 روپۍ ورکړه. ویل دا روپۍ والا خو مرګ ما غواړه. دا روپۍ والا روپۍ خو زمانه کې او ډېر شی و. روپۍ ورکړه والا سړی لاړو. څه زمانه چې تیره شوه، دا چې د غریبۍ د وجې چا ځان له مرګ غوښتو، دا د ملک وزیر اعظم شو. او چې دا چا ولا روپۍ ورکړې وه، دا بیا داسې غریب شو چې د غریبۍ د وجې د بیا مرګ غوښتو. خدای داسې کولی شي؟ د لوی قوت او د لوی طاقت مالک دی. دړه کې خیال وکړو چې دا وزیر اعظم سره خو ما د 1 روپۍ نیکی په ډېر سخت وخت کې کړې وه چې د مرګ غوښتو د لوږې د وجې او ما ولا 1 روپۍ ورکړې وه. نن هغسې غریب زه یم او دی وزیر اعظم دی. نو یو کاغذ یې راواغستو او دا شعرونه یې پې ولیکل چې الا موت یباع فاشتریه وهذا العیش ما لا خیر فیه. دا شعر یې پې ولیکلو او چپړاسي له ورکو چې دا دننه وزیر اعظم صاحب له ورک. هغه چې څه وخت کې دا شعر وکتو وریاد شو. اصیلو اصیلو اصیل سړی سره چې نیکی وکړي 1 لک کاله پس هم نه هېرېږي، او کمسل سره چې نیکی وکړي د دروازې نه وتی نه چې بیا یې هېره شي. داسې ده که نه؟ اصیل سړی سره نیکی وی اینچی شوریس که در دور قمر می بینم، اما افاق پر از فتنه و شر می بینم، طوق زری هم در گردن خر می بینم. اصیل یو خو اصیل سړی بدی حیا نه اخلی، شرمۍ بدی نه، رسواکۍ بدی نه، او کمسل سړی بدر پورې لکۍ تړي. چې هغه شعر یې ورولیکل او وزیر اعظم چې وکتو څه وخت کې نو وریاد شو. نو د کاغذ په هغه شا باندې د قرآن یو آیات ولیکلو چې الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله کمثل حبة انبتت 7 سنابل فی کل سنبلة 100 حبة. او سړیا تا د 1 روپۍ نیکی ما سره کړې وه په سخت وخت کې، او د قرآن دا آیات مد نظر الله وی چې یو دانه زما په لار کې ورکی څوک دا غي داسې مثال دی لکه دانه چې وکړي او هغه بوټی شي او بوټی وږي ونیسي او په هر وږي کې سلسل دانی کمثل حبة انبتت 7 سنابل فی کل سنبلة 100 حبة والله یضاعف لمن یشاء. تاسو خیال راکړئ.
نو د 1 روپۍ په بدل کې مې دا 200 درو لېږلې او که مزید بیا نور څه ضرورت نو مال راځه. تاسو خیال راکړئ څوک به وکړي داسې. هارون الرشید بادشاہ او داغه خزا وا زبیده نامه. زبیده خوب ولید، په خوب کې ګوري چې دا ټوله دنیا ما سره بدفعلی کوي. دا خوب ولید. سحر له تپوسو کو د معبرینو نه چې ما دا خوب لیدلې زما خوړه چوي. هغه ورته وې د دې خوب تعبیر دا ده چې الله بستا پلاس یو د سکارو کی چې تر قیامت به ټوله دنیا ته फायदा. نو په مکه کې دا نهر زبیده جوړ کړ. د شام نه نهر د مکه خار تراوسته. اجیانو صاحبانو ته پته ای چې د مکه په ټول خار کې نهر زبیده ګرځیدلې ده او دا سوري دی په ماشکیان داغه نو برالی او کورونو ته. دغه زبیده میړه ته ورځ وی بادشاہ ته خبرو کې ورته وی ته دوزخی. هارون الرشید خو بادشاہ چې خزه ورته وی دوزخی نو بادشاہ ورته وی چې وا خزه کزه دوزخی منو ته په ما طلاق. بادشاہ اوس خزه ته وی خزه منډه چې منډه کړه دروازه یې بند. میړه ورته وی ولی وی چې تا مال طلاق راکړو او زما قتل تا ته حرام دی او ستا قتل ما ته حرام. عرض میں داو چې زبیدی ور بند کو چې زما قتل تا ته حرام دی او ستا ما ته حرام. بس هغه نه بعد بادشاہ حیران چوس پس کی. امام شافعی رحمت الله علیه نوے ځوان شوی نوے عالم شوی. بادشاہ ورغه تپوس یو چې صاحب دا مسله په خشه هغه دا مسله مال راضی یا حلال او یا حرام را شکین. بادشاہ ورته وایسته ورته نه دسی چرته کی ته پتاخ ناشته او زلان دیما او پختنه د دین د مسلې کې تخت نراکوشه ته په دې ځمکه کېنا او زب په دې تخت کېنم بیا تاسو کو زب درته جواب ده. هارون الرشید را پاسې دو د تخت نراغه په ځمکه کېنا او امام شافعی لاړو په تخت کېنا. د هارون الرشید ایمان وګورا او د امام شافعی ایمان وګورا. امام شافعی په تخت کېناست ورته بادشاہ پاس هودريګا وای اوس تاسو کو وې دغه سي چل شي. خزرات تداب ویلی دوزخی او مال کزه دوزخیم ته په ما طلاق ہے. او زما دوزخی او جنتی څه پته بلګي چې زه دوزخیم که جنتی خدا پچا ته لګي څو مونږ به دوزخ ته ځو که جنت ته. امام شافعی رحمت الله علیه ورته ودا مسله مال راځي 300 کرتی د سر نواله تر اخره پورې په ټول قران نظر واچو. 300 کرتی ځکه چې ته ټول قران یادو نو د الحمدلله تر والناس پورې بداسي پتلو راتلو لو چې په عمر کې دي چرتا د خدای د یاري جړلې دي په عمر کې. هارون الرشید ورته په خدای مې دي قسمی چې زه ارش په نیمه شپه کې را پاسم او خدای ته چې په سجده پروت مو جاړم نو چې مخ روچت کم لاندې د اوخو د وبو ډند ولاړ ارش. امام شافعی ورته مبارک شه د پیغمبر حدیث میں پیدا کو چې د کم سترګې نه اوخه دومره روزي چې د مخ تیرا راشي د مخ قدرې تا بد سترګې نه راتوي شي د مخ تیرا شي یوخه نو په قیامت کې به رسول الله وی چې دا سړی خدای دوزخ ته نه او په دې سترګې به عمر له دوزخ حرام. نو د پیغمبر د دې حدیث مطابق ما فتوا درکړه چې ورشه پتا خزا طلاق نه ده ځکه چې ته جنتی. تاسو خیال راکړئ. علم هم داو تقوا هم داو او جرأت او ایمان هم داو. قاضی ابو یوسف د امام ابو حنیفه شاگرد دی. قاضی دی د بادشاہ تنخواہ راغه
بادشاہ ورتل مسئلہ پیخا جامعت فی نہار رمضان دروجے میاشتاو غلطی را نمشو روجہ میں اوپڑا قاضی ابو یوسف ورتوی علیکا ان تصوم شہرین متتابعین دو میاشت بپر لپسی روجی نہیں تھی اگر ورتل بارک اللہ فی علمک بارک اللہ لاړو چالاړو نور قاضیان ورتوی چې صاحب ته خو خطا شوی په کفاره کې خو ترتیب دی اول مریا آزادول دي کبریا نه بیا دو میاشتې روجی دي کاغه نه بیا شپېتو مسکینانو له دوه ټیمه روټای دا نو تا د مرئی خبره ورته نه کو د روجو دی ورته قاضی ابو یوسف ورتل تاسو پوهیږئ نه کمقل یې اخو بادشاہ دې زرګونه مریونه دي ورسره که اوس مې ورته ویلې چې مریا آزاد کا نو په ټولو روجو کې یو نه نیوه بسره ورځ به مریا آزادولو بس چې څه خوښه وابه کو نه دله داسې فتوا ورکه چې د ملا ډوکي ودړدي چې د ده یادي چې بیا په روجه کې روجه په قصد نه خوري نو بادشاہ لا او دا د پیپل منډۍ سنډاګانو له به د هغې د شان مناسب فتوې ورکې حضرت عمر را روانو ماشومانو لوبې کولې امام حسین پکې و ماشومانو منډې کې عمر راغی امام حسین آواز وکړو چې منډې مه وهئ دا عمر خو زمونږ غلام دی دې نه تاسو ولې یریږئ حضرت عمر دا خبره واورېده چې حسین وایي چې عمر زمونږ غلام دی عمر په جړا شو په منډه راغی حضرت حسین په غېږ کو او نیغې د حضرت علی کور ته بوتلو حضرت علی ته وی دی حسین یو خبره کړې ده دا ولیکه او تم په دسخط وکا او دنم په ګوته لګاو ما سی ویلی وی ما شومانو منډې والی چې عمر راغی او دا وی چې منډې مو وهئ عمر زمونږ غلام دی دا ولیکه په کاغذ چې حسین ویلی دی چې عمر زمونږ غلام دی حضرت علی ورته عمر پرېدا خدای بنده د ماشومانو خبرو نه څه جوړی ورته وی علی په خدای مې دی قسم وی چې دا خبره دی لیکلی نه یو د حسین دسخط مې پې کړی نه چې پرې نه دما حضرت علی دا مضمون لیکلو چې حسین وی چې عمر زمون غلام دی او د امام حسین ګوتې په ولګول ماشوم حضرت علی ورته وی د خدای بنده دا دې صد پاراوک و علی دا می وصیت ته چې کله زمر شما نو په لحد کې بدغه کاغذ زما پسینه کې د یو خخت برا پسې بند کړي ملائکی چې تپوس تراشی او ما نه تپوس کوي چې عمر په دنیا کې دې څه کړیو نو زب ورته ما چې مال څه تپوس کوي زخم راي ما عمره چې کومه غلطي وکړي نو پښتنه د مالک نه کیږي دا کاغذ وګورئ زه د امام حسین غلام ما که زما متعلق څه پښتنه کوي نو حسین نه یو کوي په دې بزان خلاصو علما لیکي چې یو خزا او خاوندو ډېر غریبان او داغه ملک بادشاہ چو نو داغه متعلق دا مشهور وا چې څوک ولا ورشي او ست توفه او ډالای ولا یوس نو هغه ولا ډېر لوی انعام ورکي نو د خزې خپل خاوند ته وی چې سړیا مونږ خدای غریبانی تم دې بادشاہ لا ورشه کنه کسې درکړه هغه ورته وی چې خزې هغه بادشاہ لا خو خلق توفه او ډالای وړي نو مونږ سره سدي خزه ورته وی چې نور څه خو نشتا خود په شکال میاشتا او بارانو نشوي دي او دا ډنډ ډکی دي دوبونه نو دینه بدر ته منګه ډک کما سر به او تړم او دا ول د خپل ملک توفه یو ول ډېر خزه منګه د ډنډ دوبونه ډکړې دي او سره ول تړلې دي او بادشاہ چو ناغه د 2 میاشتو په مزل لري خزا ور سره شواو میړه د کلی نه بارو وستو د خدای په امان ورته وي او رسخت دا کور ترالو او دسه وک او په مصلا ودرې دا 2 رکعات نفل وک
عزیزانو خدای دې توفیق درکړي چې 2 رکعات نفل وکي په دې نیت باندې چې خدای زما سہاجت ته او درنه غواړم 2 رکعات نفل وکي او بیا خدای ته التجا او دعا وکي الله تعالی هغه کار بیا خامخا کوي نفل وکړه مصلی واچولا او په ودرې دا او نفل وکړه مولانا روم وای چې زن مصلا باز کردا از نیاز زن مصلا باز کردا از نیاز رب سلم ورد کردا در نماز خزی مصلا واچولا په مانځ کې دعا وکړه څه دعا وکړه رب سلم ورد کردا در نماز اے خدایا زما خاوند 2 میاشتو په مزل باندې لری لاړو خدا صحیح سالم اورسه او بیا په ډکه منګول واپس راولا دا دعا 2 میاشتې کې سړی بادشاہ ته ورسید او درخواست وکړو چې صاحب یو سړی راغلی دی او څه تحفه یې راوړی بادشاہ ویل راننه باسئ چې دننه بوتلو سړی په خیر رالی جوړې په خیر خیر شه بچیا څه دې راوړي دي ورته وی ماء الجنه د جنت اوبه مې راوړي بادشاہ ورته وی ماشاء الله سبحان الله الا لک ګلاسونه راوړي چې دا د جنت اوبه دا ټول د دربار خلق اوس ګلاسونه راوړو اندازه وکړي چې 2 میاشتې کې په منګي کې کومې اوبه پراته نو چې د هغې به بوی څنګه وي او د هغې به خوند څنګه وي نو اول هغه ګلاس بادشاه وڅښل او الحمدلله یې وویل او بیا یې وزیرانو ته وویل چې وڅښئ وزیرانو خیال وکړو چې د 2 میاشتو اوبه دي او چې بادشاہ اوس کلی نو بیا جنیجو سکارو چې نه بیس کلی نو وزیرانم ټولو هغه ګلاس اوس کلو چې ویس کلو نو اوس بادشاہ دی سړی ته وایي اسې دا ټکه یاد لرئ چې دا عظیم انسانیت دا څومره اوچت شی بادشاہ ته ګوره او د څښا اوبو په عوض کې دی سړی سره خبرو ته ورته وایي وسړیه دا تا خو دومره لوی عظیمه تحفه راوړې وه چې په خدای قسم که ما سره د دې قیمت شته چې زه یې تاله درکړم خو زه د دې په بدل کې به یو حقیر غوندې شی زم درکړم حکم یې وکړ چې دا سړی خزانې ته بوځئ او دا منګی ورته د سرو زرو ډک کړي او بیا یې د دریای دجله په دې غاړه باندې دا سړی تیر کوي دا ورته وښایئ چې دلته اوبه وګوره دریابونه بیږي دلته قیمت ستا د اوبو نه و دلته قیمت ستا د اخلاص ارې ګناه ته چې ورځې نو ته به وایې چې زه خو مړ خو دا ګناه نه لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی وی صاحب ما ته داسې یو ټکی وښایه چې زه په هغې عمل وکړم او په جنت ته لاړ شم ارې ګناه نه نشم منې کېدی او یو ټکی راته وښایه ویل بچیا دروغ موایا دروغ موایا ویل بس غلا پسې تللی دی خیال یې کړی دی چې که د پیغمبر مجلس ته لاړې هغه ته خو خدای هر څه ښیي او راته ووایي چې تا خو غلا کړې ده نو خلق به وایي چې هوی دا خو غل دی او که ویم چې نه مې دا کړې نو د دروغو نه مې توبه ویستې ده دروغجن به شو غلا یې پرېښې زنا پسې تللی دی هلته دا تصور ورغلی دی چې که پیغمبر تپوس وکړو چې تا خو زنا کړې ده که ویم چې نه مې ده کړې هلته مې دروغو نه توبه ویستې ده او که ویم چې کړې ده نو خلق به وایي چې دا خو زناکار ټول ګناهونه یې په دې یو توبه پرېښو تسبیح هم لاس نیکمی بزرگمی او چې پردی مال پې پیښ شي الله دې امان راکړي عزیزانو پردی مال دا واور یوه پیسه دی چې پردی په گردن پاتې شوم یوه پیسه په قیامت کې به الله وایي چې ټول ګناهونه دې معاف دي جنت ته ځه خو د دې سړي یوه پیسه در باندې وه
آور کنو بیا ځه دی به منډه کی چې ما سره خو پیسې ډېرې وي نو هغه پیسه به د جهنم په بیخ کې ورته ښکاره شي. تفسیر ابن کثیر لیکلی دی چې دی به ورپسې ورټوپ کی پیسه به راوالي چې پاس راځي نو پیسه به بیا وروغورځي او یا زره کاله به دغسې غوپې په جهنم کې